grașă ză dați fesoaș, dar cum ce prac bă, e pracă. Alecan în sabat ziat, oi ce ză spinoale era, oi pe mahbaniu. TikTok, video, gană, cum bă, zva, mahdas, era filter, este mari. Filter, tu vei zărul, ne inșală. Nu înseamnă pe palul că cum branded saman mi-l avea, inșală, am mâncat tool available. Am mâncat branded saman, mâncat tool, sta tuc ce pe 15.000, 10.000 rupe, mâncat sau dau, inșală, mâncat pe altă parte, am avut 4.000 de gift card, L'Oreal face powder, Max Factor foundation, Maybelline lip gloss, Huda Beauty gloss, au de sara eu primer Jojo Armani wala chinda aur kirazi 100% au dat din taraf la dvita gift me. شل خو موږ الحمدلله چې دا یو اس ای والا شولډر را دی بلو زیات اکثر کسان ورپسې ګرځي وای چې بلو شولډر سره شته کنه او کلینیکل په نامه چې کوم دی باندې لیکل دی شولډر کلینیکل دی کې 7 بینیفیټس دي خو خاص دا موږ دی ډینټ اف د پاره ورکو او سر خارخ چې کوم یا وړې وړې دانې وي هغه د پاره سپیشل دا موږ ورکو خو دا الحمدلله موږ سره اوریجنل نمبر کې دی آنلاین چې کوم خرڅیږي هغه 1822 موږ سره دی ریټ چې دی 1200 روپۍ هول سیل کې هم دی او پرچون کې هم دی دا دانو د پاره او خشکی د پاره او دا سر خارخ چې کوم وي اکثر د ځوانان دینه ډیر زیات شکایت کوي دا ګرم خوراکونه او کې دا غي وجه د سر باندې خارخ لګيږي سپیشل لاګي د پاره دی اکثر کسان شکایت کوي ډینټرف کې ډینټرف د پاره دا ویلیس شیمپو را دا الحمدلله صرف موږ سره پرته ده عام مارکیټ کې دا ملاویږي په 1500-1600 روپۍ دا ودی ته په 900 روپۍ ملاویږي او دا اکثر چې کسان دا لوریل بلیک یا سنسیل بلیک استعمالوي سموث اند شاین د پاره چې وختای نرم شي او شاینینګ بګه پیدا شي هغه د پاره سپیشل دا مونږ ورکو سره دا هیر آیل دی گارنیر والا دا اکثر کسان شکایت کوي دا خاص کر لیډیز چې مونږ دا وختان سټریټ کیږي نه هغه د پاره مونږ سپیشل دا ورکو او الحمدلله دې ریزلټ هم بیک اپ واپس را روان دی او خلک ډیر خوخی او دا شاینینګ هم بګه زبردست یې امیر سیبان دا مونږ نه زیات بیاوړي دا اکثر کسان وی راشوي چې مونږ ګیر د پاره داسې تیل راکا چې ګیره مې سره شاینینګ او سافټ شي ور سره هغه د پاره سپیشل دا موږ ورکو او خ زبردست کارګي په ګارانټي سره دا ایجپټ والا دی ایجپټ والا دی عام دا ملاویږي په 1800 عام دا ملاویږي خو دلته به سپیشل ریټ موږ ورکو دا 500 روپیز او بل موږ سره دا دوه شیمپان دي چې نن سبا دام ډیر عام شوی دي او کیرا سټیټ لوریل والا چې کم یو دی میډ ان سپین والا راځي دا او یو دا میډ ان یو اس ای دی دی کې فرانس هم راځي یو کې خدا یو اس ای دا موږ سره عام مارکیټ کې دا ملاویږي په 2200 می 2200 پر هول ته موږ سپیشل ریټ ورکو 1500 روپۍ دا او په 1500 پورې دا ملاویږي 4500 پورې دا عام ریټ دی دی خو د هر غټ ماټون کې 4500 6000 پورې دا خرڅيږي خو دلته موږ ورکو 1500 روپۍ دا کمزوري وختانه خاص کر هغه د پاره دا چې څوک برند پیژنې او ان شاء الله غي بخپل دی پسې راځي چې آیا دا شین دلته کې ملاویږي دي سره ای بخپل راځي دی پسې او دا کیرسټیټ شیمپو دا موږ سره دی سره بیا خپل هیر سپریم راځي او موزم شته څنګه کسان سپری سیمالی سوق موز سیمالی دا ویختان چې کوم وکي ولم بیا غنه بعد دا سیمالی کی سټریټینګ د پاره ویختان په اکثر د الکان غټ ویختان ساتي سپیشلی هغه د پاره یا لیډیز د پاره او دا ویختان په کم سیډ وړه په سیډ پراتی وی او سره خرابې کی نه چې اکثر کسان چې ما ویختان غټ دی او زلاره کوم یا هوا سره دا خراب شو یا دا شو هغه د پر سپیشل منګ دا ورکو منګ دلته دا ډیر کم ریټ باندې ورکو 800 روپۍ خو دې خپل ریټیل چې کم دی 2528 دا عام چلیږي دي او بل منګ سره سپریګانې هم شته دی او الحمدلله په کارخانو کې واحد منګ دکان دی چې برینډډ پرفیومونه منګ یک دلته کې هغه منګ سره چې دی هغه عام پرفیومونه برته زرو خیم چې ډیوډ اف کول واټر شو بلو دی چینل شو سیواچ شو ډوایر شو دا سی 1 میلیون شو او کریډ ایونت سمون سری خو ختم شي او سورز کې باغم راشي او الحمدلله د دې پرفیومون موږ ګارانټي ورکو او بیا نور عام پرفیومون می دوبه والا چې کم راځي هغه موږ سره هم شته لطافه کب نشولا او دا سی ارقص شو لمود شو الحمرا شو
آی کیم بیا کاپیان راضی خو موږ سره الحمدلله اوریجنلی داغه 100% موږ ګارانټي ورکو داغه چې کوم اوریجنل دوبۍ والا راضی دی کې موږ سره شتره ورساش شو کول واټر وومن شو کارټیر پاشا شو تیر هر می سب برند موږ بکرا وختي دا آئل ټایپ کی دی دینه پرفیومونه جوړی ګل د دوبۍ کې بخبلا او بل موږ سره دا برینډډ پرفیومونه دی دی کې راضی خو ډیر ګران شترین یو لک نمبر یې بکې لکه نن سبا چې سکرین ایونت از د 55,000 نه لاړل دار اوس 80,000 چریږي او اوس موږ سره فیلا دا ورساشی دا ورساشو کې نن سبا نه ایروز ټاپ چلیږي ایروز چې کوم یو دی بیا بلو دی چینل شو دی کې ای ڈی ټیم راضی ای ڈی پی راضی دا دواړه موږ سره ویلی بلی نن سبا دیم چې کوم ریټ دی عام خدا ګران ملوږي 40,000 38,000 ودلته موږ 30,000 28,000 پورې دا موږ ورکوي شو خو په زمواري باندې بیا 1 میلیون شو دا نو ډیر مشهور دی کول واټر شو سی کې شو 212 شو ډولسن غبانا شو ایسیمیا کې بیا دی خپل رینج دی سپورتس انټینس هر یو شته دی بیا خدا الحمدلله موږ سره وی هزار شو دی ټول موږ په زمواري دا ورکو او کسٹمر دا پتم دا هغه موږ نه خپ دغه تسلی سره وړي چې دا شی دی ټیک ورکي او زمواري سره ورکي او دا مارکیټ نه ریټ موږ الحمدلله خو بل نن سبا جانسن شیمپو دا کنه دا مارکیټ کې خل ډیر ګرځي چې آیا دا دو نمبر دا کسٹمر راش مور د سمر مچ نه دی مونږ الحمدلله هر شی اوریجنل دغه وارنټي ورکو وردا خو دی دا الحمدلله مونږ اوریجنل لیکي دي جانسن شیمپو چې کوم ما خاص کر ماشمار پر نو مورچر دا سترګې نه ترخی کې سترګې نه خرابي 12 سال پورې دا استعمالي خو بیا مونږ سر راضی هیمالایا کې دا ګارنیر کې دا سواکټس کې دا امریکایي چې کوم یو راضی د جانسن کڅو بیا ډیر کنفیوز یاغه د پاره بیا موږ دا ورګو او مارکیټ کې شته دو نمبر ډیر زیات په چینایم راضی لا اوریم راضی بګي خو الحمدلله موږ سره چې کومه پوری دی شی موږ وارنټي ورکو دی کې لوشن هم شته آئل هم شته کلون هم شته کلون چې ګې نن سبا داخل نه پیژني خو دا ماشوم ته دی غاړه کې وایي ته خرګونه کې وایي بدبوئی ختمې ده ما پرفیوم دی د ماشوم کلون دی دا که ماتو ملک دا اټلی راځي دا مېرنج کوم دی اټلی راځي دا کلون چکم دی دا شیمپو هم کوم دا لوشن شو او آئل چکم شو دا اټلی راځي دی کې دوبۍ هغه هم راځي او دا چې عام مارکیټ کې کوم خرڅیږي 750 روپے دلته موږ 550 کې هول سیل ورکو دا 550 او 550 ماشاءالله ها مارکیټ کې پرتی خېل کتلې شي دا او بیبی جانسن بیا جانسن چکم شیمپو را دی 200 ایم ایل چکم یو دا 300 کې بیا دی کی 300 ایم ایل امرازی 500 ایم ایل امرازی 750 ایم ایل امرازی واغه الحمدلله دا مارکیټ نس موږ ایټونه ډیر خري او بل موږ سره ماشومان دا ډف شیمپو دا دی کی لوشن هم شته دی اکثر کسان شکل کې چې ماشوم مختان ډیر خوش دی وختان ګډ وډ دی هغه لپاره بیا سپیشل دا موږ ورکو هغه دا بیا غټن هم استعمال وي اکثر کسان چې ما وخت ډیر کمزوري دي هغه لپاره هم موږ دا ډف شیمپو ورکو دا کمزور وختان لپاره ډیر زبردست کار کوي دی چې کوم عام ریټ دی 850 دی خو دا موږ 450 کې 400 ایم ایل شیمپو او لوشن دواړو یو ریټ چلو او وړو کې چې کوم دی دا بیا 350 380 ریټ دی خو موږ دلته کې په 250 دا ورکو ښه زبردست او دا انګلینډ والا راځي اوریجنل انګلینډ والا دی دا بل موږ سره دا میک اپ سامان دی میک اپ دا کې زما دوه تجربه نشته اوس موږ بل رور دی هغه دا خپل امپورټ کوي کنه هغه هر څه دا په پوي دی کسٹمر د پاره بغي دا وایي چې کم شیزونه یې سیمالیږي میک اپ کې او هغه برینډډ هم شته دی او عام کمپنیان ولا چې کوم دی هغه هم شته دی خو الحمدلله د مارکیټ نه دا غي ریټ هم د کسٹمر د پاره خاص سپیشل ریټ ملاوي نو دا شیزونه خي چې شیوا 100% اوریجنل وي او میک اپ ډیر ملاوي په مارکیټونو کې او موږ په خپل کسٹمر ته شی اوریجنل ورکو او چې څه ضرورت سامان ان شاء الله برینډل لپاره ټول به ان شاء الله موږ سره اویلیبل دی په هر برینډ کې دا خدا بیوټی کې موږ سره شته دا پرایمر هم شته فاونډیشن هم شته او دا میبلین فټ می کې ټوب والا هم شته دا سره او فیس پاوډر کې هم شته دا سره فاونډیشن دا آل برانډډ موږ سره نن سبا ټاټ کنسیلر په 4800 کې ملاویږي دا به تاسو په 1500 روپے ملاوي کانټور د پاره ډیر زبردست دی او دا ور پسې لوریل برانډډ دی دا به تاسو په 1400 کې هم خرڅو تاسو په هول سیل کې چلته تو کوجه ټو کې ان شاء الله موږ ور سره 20% هاف کوو دلته ور سره ڈسکاؤنٹ پرائمر شاپ کے لوریل والا میبلین والا جی منگ سرا دا فاؤنڈیشن شینل والا رہ سر نارس والا نہیں سب ڈیر زیادہ چلی گی اور دا خل کو ڈیر مسلی دی چزم کا پورس مورس کوریج ہوتی ابھی دا پارا منگ سرا ٹھاٹ کنسیلر ہم شرے اور ٹول نخ زبردست منگ سرا بی بی کریم دے کلیئرنس والا یدی یو ایس اے والا اوریجنل ڈیٹ دے 3600 کے تا زبن تر ہیڈ 100 کی ملائی گی
دیکې موږ سره بیا کلیرنس کې اوس دا لپسټیک راغلی دا په 480 کې تاسو ته ملاوي کې دلته په 4800 کې تاسو ته ولته ملاوي کې په 900 کې ریمل او بورجس لوریل او ریمل والا دی کې 10 رنگ ان شاء الله موږ به تاسو ته په دې کې دی کې خو یو چې کم کم رنگونه دی یا به ټول موږ سره ملاوي کې د دې ریټ د 2200 تاسو ته ولته ملاوي کې په 500 کې دیکې مې ایکسپیکټر دا پینټ د لپسټیک والا دا په 6500 کې دا به تاسو ته لري کې په 1500 روپۍ کې صداقت کاسمیټکس کې لوریل بیبی کریم دی موږ سره او دې کې دا لوریل وایټ پرفیکټ دی موږ سره وایټنینګ ضرورت ډیر زیات خلکو مسله دا چې وایټنینګ دا وایټنینګ ان شاء الله موږ سره دا صحیح شي زونه موږ سره دا سیمن افیکټ هم پکې شته او دې کې ټوټل موسچرایزر هم شته دا وایټنینګ کریم د نن سبا ټول مسلې خلک دا دی انټرینګ کلو وایټنینګ د لپاره زبردست شي موږ سره دا یو دې کې دا بیا ډیر زبردست کار کوي رینکل د لپاره 35 او 28 دا نن سبا چې ایج څومره هاي زی هغه د لپاره موږ سره ټول نه خښه دا یو دې موږ سره وایټنینګ کریم مسله نن سبا سره خلک فارمولې جوړي ګولډن پر لو دا شي زونه استعمالي ټول نه خ کریم موږ سره دا یو دې وایټنینګ ګولډن پر لو فارمولو تاسو هیڅ ضرورت نشته ان شاء الله چې یو ځل تراشه صداقت کاسمیټکس ته او موږ تاسو ته دا ولګو ان شاء الله تاسو یو ځل یوز کې بیا بار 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 راځي وایټنینګ د لپاره دا ان جرین کالو دا تیر سری میر سری د لپاره ډیر زبردست کار کوي چې سره موږ فیس واش تیار کړ ان جرین کال د لپاره دیو د لپاره ارجن فیشل د لپاره ټوپونه خلک استعمالي ډیر زیات خو هغه مخ ډیر زیات خراب وي دا موږ خپل ارجن فیشل دی ته تیار کړی ډیر خسته دی ګارانټي سره به ان شاء الله درکو لوریل برانډډ دا کلر دی موږ سره دا فرا میډن فرانس والا دی په ټول مارکیټ کې دا لوریل ایکسلنس په ټول مارکیټ کې نن سبا چې ملاوي کې په 1750 روپۍ تاسو په صداقت کاسمیټکس په 1000 روپۍ ملاويږي دې کې نن سبا دا شیمپو ټیپ چې راغلی دی ایزی چې څنګه نن سبا ایمرجنسی کې خلک یوز کوي لوریل موز دا په امدا سه په 1750 دا بل تر تاسو ته په 500 کې ملاويږي هاف ډیسکاونټ به تاسو نور هم کیږي پکې دې کې نن سبا زیات خلک وایي چې دا سه راکا چې بس طریقې مې اسانه وي دا لیچن والا دې موږ سره نسکین تورې او دا ما په منو جوړ ان شاء الله او په 2 منټو کې دا نه نه کار کوي لیچن شیمپو دا هیر دا هیر جل والا د موږ سره دې کې دا په 2 منټو کې کار کوي دا په 1500 روپۍ دا دلته تاسو په 1200 روپۍ ملاويږي دې کې دا لیچن او سبارو نه سبا ډیر زیات د خلکو په مارکیټ کې به خلکو دوکې هم کوي په 1500 روپۍ په 1800 روپۍ به ملاويږي دا به تاسو ته کیږي په 700 روپۍ صداقت کاسمیټکس کې سیرم لپاره کورس لپاره انټرینکل لپاره موږ سره لوریل فیس سیرم هم شته دی را سره دا ټول برانډډ موږ سره ان شاء الله پراته دي ټول به سره صحیح شي ملاويږي صداقت کاسمیټکس کې هر څه وتا ته په ګارانټي سره بدی در کوچنن سبا ډیر زیات فیک په مارکیټونو کې څوک په قسمونو خرڅو څو داسې موږ داسې مالونه راوړو نه ان شاء الله موږ دو نمبر کار بالکل پکې نه کوو او اوریجنل به تاسو ته کوي کاپیانی باندې خرڅو په تاسو باندې صداقت کاسمیټکس به تاسو ته ان شاء الله هر څه اوریجنل ملاويږي 100% سره ډیسکاونټ سره به ان شاء الله ته ملاويږي برانډډ هر څوک ان شاء الله سونه کسٹمر هر څوک نن سبا برانډډ پیژني شیشېډو 7500 روپۍ ملاويږي دلته صداقت کاسمیټکس به تاسو ته ملاويږي په 1500 روپۍ باندې ډے نت ګارډ موږ سره شته پونډز ایج میریکل موږ سره ایجینګ د پاره دی دا 35 او 40 ایج کم لیډیز وی هغه د پاره دی مین او وومن د پاره دواړه استعمال دي لیش دا ایجینګ د پاره دی غونجوالي لپاره دی مخ به ورسره بالکل فرش کیږي دا داغ ما او د دانو چې کم دانو په چابونه پات شاغم ختموي درته ورواله مورواله دا هر څه داغ ما ختموي دلته تاسو ته ملاوي کی په 1800 روپۍ 1000 روپۍ تاسو سره بهر ډیسکاونټ موږ تاسو سره